اګر نو کتون ګل افغان شیر پویما الله پاک عمروغ جوړ ساته او الله پاکم دا اپریشن نو ساته ځکه چهر سړې وي پجیب کې ملسله کوي په دې او کله به زه سره لیکم خیران بشیدہ سې جیبا جیبا کار لا شي پیسې د خنزیر ولې نوي سود پکې ولاسه دي دخل کو زیخونه بالکل اوټ شي وي دي په دلیل په منطق او په طریقه باندې خبر ختمه شو و ده برحال کدونکو آیات میډیکل سنټر په مردان روډ باندې چټول پکې سپیشلیست ډاکټراندي او بیا د ګل پرواز او د نه پرواز د دوو بجو نه وال تر ماخامه پوري ډاکټر شاندار چې سپیشلیست زچا بچا یعنی گاینوکالوجيست او د زنانو پری میډیکل کیم چکوم دنو هغه کی چیک اپ کوي نو صرف خبرتیا ده پاره دا و چې دغه کې شرکتو کې د پیر او د منګل پورز عیان میډیکل سنټر کم چې په مردان روډ باندې دی مطلب ميدار ګرانو کتون کو تاسو چې یو ډاکټر لالاړ شوغتا ته چې اپریشن کوم نو ضرور دویم ډاکټر تزان خای بلکې دریم دم پاکستان خای ا س نو چې ابس اوسې رلشه کم زړین چې اپریشنو کې او دې بیا ټیکوم شي نو د سره یو وهم ګومان وی چې دا زور کارو کوم او خونکم دا فند چې چا اپریشن کړي وتاغ نه تاسو کاغذ لوري نه به زور ورکه او نه هغه دا زور کار کوي واغه ټیک ټاکومي واغه الړی یو ځې کې سر لشي وي دا سي نور چا ستنټور له ګولې وی یا چا بل رانس کی وی د دې لپاره خبر حکومت چې تاسو یو ډاکټر و چیرې د سیس با اپریشن کې نو دویم تو دریم ته کې ضروري ځان خای کی دي شیداغه نظر کار نه وکړي پیشي وی نه وی دویم ډاکټر پیشي دریم پیشي لکه زغم لا ذکر کوم د 2000 سم ز یو ډاکټر لالا لم ویار ته و د اپندکس اپریشن کې دویم لالا لم وی ګردې د خرابې دي او دریم پروفیسر سې بل لاړ انداز خپل ذاتی خبره کوم نما ته به چې ته په موټر سایکل ګرځې ما یاو یو په موټر سایکل باندې بان دل باندې کا ګرځې دل په باندې کا پینزل لسرې پرې زیرا کا پینزل لسرې پز ټیک ټاکم هغه تکلیف نو نو دې کې احتیاط وکې چې تاسو وایې چې بد عجیب کې پیسې دیو دا پیسې بزو سنگل اګو ما اوسې خرابېږي دا دي نو ځان مسيره ګدرې سره تاسو کوي نو ګتونکو ايان میډیکل سنټر کمچپه مردان روډ باندې د علي شوبې ډاکټرانو په کښته ایمونري سپیشالیستي خو د نغې او د ګل پرواز باندې د دوو بجو نه وال تر ماخامه پوري ډاکټر شاندان چې د پیښور ناراضي تکله ډاکټر ده دا او هغه ګاینو کالجیسټه زچابه چې د ماشومان او زرانو علاج کوي او پری چیک اپ کوي نو ضرور چې کم دې د پری میډیکل کيم نه استفاده تر لاسه کړي پیداتې واخلې دغه سو خبرې مې سره شریکولی ډیر مننه خوشاله و